او زما د خپل نصیب خراب دی ګرانا خلک زما په قسمت ما تړی شرطونه ای بارہ کې ته د خلکو څه ویل غواړي الحمدللہ دا تو سکو می ټاپی خو مونږ دې دلی او راغت سنامي کې ته په کوم یار نه خطلې دا مونږ نه دلی روډ خو الحمدللہ ډیر خروډ دی او دغه کې بل غټه خبره ده چې ورکی ټاپی وخت یو وي او نو یو ټاپو خوش موته چې یو را مطلب باری کې دی دی او مونږ دې دلی کړه ډلې کې ټاپو خانا ټاپو یا بی بی و پای دی وکړه لاړې ګرانا زپ پچا د وپادار ګمان کوما اول دی ویل چې رامین شان اوس را ته وای زړګے سفر کمینا استاد یوی ورځی خندا و ګرانا زپ چڑا تر پسې ټول عمر کوما مسلم اواز لگتے دې استعمال اورتا تیاری دی اوکڑا بیا دی پری خوان دے دی پتا سی یار پور اکڑی ورونا اوستا دور بلا ڈزی اوشوی گرانا اوز مسافر پلا رتلم او دی وشتا ما او پزر می تور خامار لگیا دے گرانا د خوشاله ویل تسکی د غم پری دینا او پزل می تور خا مار لگیا تے ترن نن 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 دا پر ڈیٹا ریکارڈ کر لے رکھا نن نن دا اصل دریگا ایا او د گھر پسر تور خا مارا چی دی خولم نو خبر کڑے پتیو ما مر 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 پیر شکنا میں تب سندر اور کیا اگلا بات بیٹا پایا ہے کلے سندر پیر سے پیر گیسا کیا نا تور می کمیس سرپکی گلنا تور می کمیس سرپکی گلنا جانا نراش پما واچ والا سنا تور می کمیس او سرپکی گلنا تور می کمیس سرپکی گلنا او دکر پسر تور خامار گرانا چی دی فڑا خبر کڑے پتیو ما او دگر دسرا میرا ٹوپکڑی گرانا ما ویل پالنگ دے پا ملنگ ور پریوتا ما او دگر دسرا می پی پام شو بڑا لگے او بڑی بسو کی منڈینا او یار می پچھے نا سی کر سور دے گرانا تور سپلے ور سر لا مز کوینا او یار می پچھے نا سی کر سور دے گرانا تور جامی ور سر سم رخون کوینا دیر خد یار او یار می پچھے نا سی کر سور دے پماز دی گھر کی دکھرے کر چکر وخینا او کنسی بنا خرسی دل خانا ما پتا خپل پکا سرا ور کڑے اونا او نصیب او سوزی راشی او تندی اما چی پتای سولی کلی دینا بس تروغلو کنا گروپ رو تو رشبا کی حضر کجی اللہ کیا غلو دی تروغلو تته یو جی د لزو ته مو پر خدي کوستي وغه مو دي کوم ته دي کې سویل غواړي دې پروگرام بار کې سویل غواړي موږ کم یو ټاپي ما پیو کړی او دا سندري مندري را دی پکې زه دې بار کې سویل غواړي زه پکې دا ویل غواړم چې ډیر خزوې دې انجویمنت لپاره او دې وخت یې دې وخت موږ خپل تر کې موږ نه خدي ورونه هونه خدي خو بس لاندې دا تنګ او بوم به یو شی بل شی دا سوله تنه ورور دې رو مزه کوله ها یقینا روډي روډي خوان کو لگا روډي لگا تا تا سنگ کرے گرو لگا سب سنگ ہو گنا دس یو سنگ کرے کی دو کرے سنگ جڑ کا بالکل دس روډ ور کے مری ماشاء اللہ ماشاء اللہ میں درو اخلا ہاں ہاں اقبال ماما نے درو اخلا تا تو سیر واڑ دی 12 کی لگا اس منگ جی اپٹا پی ما پیو گڑی دا سندر ایم گڑی او دا کس کی آواز اس طرح ہے ہمارا علاقہ خستا علاقہ دا وزلا رشو دا روډ جڑ کڑے دیکھ مزار مکھ لگا خلا غلیو ڈر پارے دیکھ او وسنګ روډ جوړ شوی دی بارګه ته د خلکو سره غواړي
الحمدللہ دا تو سکمی ٹاپی ہمانہ دی دلی او راغت سنمی کی تو کوکمی یار نر خطل ادا مون ال دلی روڈ خل الحمدللہ ډیر خروڑ دے او د کی بلغت خبر ادا دی ور کی تو ٹاپی وخت یو ہے او نو یو ٹاپا خوش موت ہے جیو رحمت سب باری کی دی لے او مون دی دلی کرتا ڈلے کا ٹاپا خانہ ٹاپا ہوا شاب بی بی و پای دی وکلا لاڑی گرانا اوز پپچا تو وفادار کو مان کو ما یار ڈپایسا کی اوز ورتا ہو یار اوس ہوا ہے جیسا ہوا ہاتھ دی کڑے دے اوڑی دنا متاثر شو ایم اے کرنش کمی دی ہا ہاں او بس خالے ٹپا الحمدللہ ہاں ہاں بس خدے میں پل گارم کا زکی یو تور کی جی میں پل لمو خدا غدی دیگنا تو یقین درتا ہے جس سے مطلب نہیں کہ سر پر کام مزا کے مو سے کلا پرن لگ دمے کرن لگ کام مو سے کلا پرن وے چ میں پر کام تو پرن چ مو کلا وے چ پر کام تو بس مو چ پلن کا پلن کا پلن کا کنا مو ڈائریکٹ کرتے ہوئے میں چا یو تان پتہ کی گی مسلم مسلم جی داس زبردست پر کام چلے کنا دم زبردست ٹپے غزل کا سر پر کام سور کی الا بل تو ارشر سام مسلم نہ نہیں مسلم چے مور پیٹا رسو سکی میں نے ارشر چے خال کو تو بوزا خال کو نہ بیو مخن وز گیا خال کو بوزا السلام علیکم شایب سر جی تا سر جی او خبر شریکم حوالدار سے بلا کر جک سر جی خیر دے منگ خیر کا ولدا سا ولدار منگ سر جی دے ٹائم سٹے دا اے ٹائم سٹے کنا نہیں غلا جو اوکے نہیں غلا بیرو جو ٹائم سٹے دا ہا شے پتہ دی کہ اس سے ور غوالدا دلا رسنگ ہوا جی تسوی چے گوی دا رکھا دا کدا رکھا دا نور سویل غوړ دی کیته لاره خدا خام زیدوره لاره دی خو خپل بس پروګرام ترو لو خره دی دوی داخله ارګه ودی کی چکم دی ته کی زګه پتی خبره کی بس ویډیو وډیو جاتی جو کپی بیا کاتی کی مو پخر جی ویډیو دیکھ دو والا دی اچھی ان شاء اللہ لہر کی چکم پٹ جام رکھ تے جام دستر سے تو اور نور اسن سرو سی گئی نور سو منگتا سوری نو دے پمان مالا تورا شام پزور پر جوڑا کرے